دا ټول ځوانان د منګوچر سره راغلي دي و ما ته د دې پښتو ښه خوند راکړي ډېره ښه پښتو وایي هغه دوه دانې سویانې نیولي دي یار باز خوند کې کړ شکار باز مزه کې کړ هر وخت ورې نه د پښتانه بای دوه دانې پیره نیولی دي ښه ډېر خوندور شکار ولو نن دا تناو چې در دې کړی کاږي تکبیر به پر وایه هغه تی وینو یا په کوم دا اوسې د علاقې په هغه تازه دي وینو خیر زموږ د کباب کار هم کې کېږي چې خلک وایي ګناه لري دا څه یا دا خو چې ګناه ولري یوه ورځ نه کوم دا سوی بس خیر زموږ د کباب کار هم کې کېږي چیرې ځین جوړی بیا مقصد انشاءالله کباب در جوړ کباب که سوپ یخني یا یخني نه کباب کباب یخ نشته ګرمي دا دی موږ خو نو زه و نجیب تازیان پسې موږ لاړو نور ملګرو دا دی یو تازه نیولی وایي سوري سوی یې نیولی دی د ګرد زیات تی نیولی دی اوه که بل معلومیږي بیا بعد موږ هم د دوی په مقابله کې موږ هم یو نیولی دی څنګه سو ختم سو کیسه حاجي دې څه کوي ښه حاجي دا دی تللی دی دا د شیخ علي دا ګروپ دی بیخي ډېر سویانې ونیول دا یو بازګۍ دی که چیش دی دا دی روان دا زاړی چیش دی ښه زاړی الوتلی و زه خو لا ډېر ستړی سوم ښکار بس اوس په ختم کېدو دی پې ختم کړي ښکار ښه اوس ده خو څلور ونیول تی څو ونیول اوبه نشته اوبه تی څه هم نشته اوبه نشته دا ګرده کسان دا د ستړي سوي دي نو راځئ ولې ناستئ څو ګنټې سفر مې وکړي ګرده یاره تقریبا څو ګنټې ساجل 15 ګنټې دي تقریبا 11 کیلومتره جوړیږي پرون څو موږ وګرځېد پرون هم د هغه قدر 11 کیلومتره 11 کیلومتره سفر سوی په پښو باندې موشان هغه بیخي لرې ولاړ دي لکه میژان دا کیسه معلومیږي اوس د هغو پر ورځو د لیز ما په خیال چې د مخه رمه مو دا د دا د کوچیانو د رمې پنډغل دی دا نو بیا په بارانو ټیم کې دلی سپرلي کې داس ګیله راغلی یا په سپرلي کې ښکار باندې نه د هغی چکر باندې داسې نشي راتلی څوک ښکاریان بیا خوا به ای څه چم په وکړي دوی خپله داسې ولاړ دغه دی ولاړ زما پر مخ اوس دا دی روان یو میله ختم سول وطاق خواته روان یو ته یو شی وینې وی سوی مې وینې ښه دی بیا تی د کلاب دله وی د توبیا سګزي دی دا توبیا سګزي د نورې ویډیو ما د دوی سره جوړې کړې دي بیا دا اوس د هغې په لاره کې روان و دوی تازه یې پسې لږ بل ښکار دې څه کوي اجې بل دې څه کوي کوم یو خو بل یو هم نیولی ول یا نیولی غواړې که نه یا غواړم نه یا ته د کوم ځګې یې اجې زه د سیګۍ سیدان سیګۍ سیدان ګلستان کې ښه ستا کور چیرې موږ د پښین یو اجې دا ښکار اکثره خلک وایي ګناه لري دا څه یا دا خو چې ګناه ولري یوه ورځ نه کوم موږ د ملایانو د علي هغه چې ژوندی پوښتنې وکړي چې دا زموږ اصحابان کوي صرف دا یو فرق راځي اصحابانو د لوږې سوی نیوي پخوي بچان موږ چې ونه سوی ستا ویوړی بل ویوړی بس بیا نصیب اجې ته د کوم ځای زه د عبدالرحمنزي یم هغه ډېر سویان تی نیولي دي هغه کومه دی ستی ګروپ هغه هلته موټر سره دي ښه ورسره میلاوی به مې په دغه شکار کې د عبدالرحمنزي وایي کسانو څو اجې څو ګلستان رحمنزي والا موږ ګرد ګلستان والا دوه موږ نیولي دي بله
پاټۍ د هغه نیولې درې بله پاټۍ درې مې نیولې زه سیف الله پهلوان یم د سیګو یم تا سره مې ګپ وکړه ما سیګوی سیدار نه سیګي خو سیدار نه ټیک سړی هلته یا شکر هغه تی ونیو یا په کوم د اوسې د علاقې په هغه تاسې دې ونیو یو بل نیلی دی هلته دی هغه یو اوس راسره وایي ته د څو ټیم څه ښکار کوې حاجي زه د 45 عمر دې څو دی عمر 70 تقریبا ماشاءالله دا د ښکار له وجې داسې پټې ها زه پالج وولم د پالج ناجوړی وولم ولاړم د علي هغه پرهیز راکړي ما دا پرهیز نه څه کوم الکوام د پښې والا خطا یې سو باره مې راوستلوی بند څلور دې ښکار وکړي ماپښین چې به ووتم د هرې خاشې سره چې به پښه ونښته 11 ډبه ما وخوړل باره مې بل ور الله خان والا خطا یې سو هغه مې بوته هغه ورته خو مړې ناجوړی دا څه کوي که مړ شو خو دې په خپله غاړه ما ورته نه بس بل علاج نشته باره مې څلور ښکاره پرله پسې وکړو د پالج د ناجوړۍ سپک الله پاک جوړ دا خوله مې کږه سو لاس مړ پښه مړه علي هغه زوی یې 40 شپې ننوځه پردار پسې رایلکه په تیمم اودس کوه دی که مالدار اوس هم 15-16 ګنټې وګرځېدلی هوا نه تمام ورځ مازدیګره ګرځېدی سو شکر دی مازدیګره پورې حاجي ستاسو عمر دی زما تقریبا 2 کاله ته هم ښکار کوې که د هغې په شوق راغلی شوق سره راغلی خو ناجوړی یم علاج او درته ما یو بل یو ایمیل دی هغه شوګر ولولې زه چې دا ښکار کیسه مې شروع کړې ده ولې شوګر مې بالکل ختم انشاءالله ستا د بوم د برایس څخه سسکې ګولیم سسکې خوږې چې شروع ټیټ د باجګر وځګر ماشاءالله الله دې صحت درکړي 2000 شوګر ولا نن بیخي خوش وطن راغلی یو نه چې ناسته نه اوبه کیسته میله خو ډېر ښه خوند وکړي اوبه شته تیراک تا د پایه شی نه ویني که دې ویني ولې اصلي ګروپ خو څلور دانې نیولي دي هغه په څلور کې یو کارت دی هغه چې و دا یو کوتری د هغه هلک په ناکي کې یې لاس نیولي مې څلور دانې دي 3 دانې مې په سوچایي نیولي دي ډېر په خوند د شیرعلي جوړې نیولي دي ډېره خوندوره جوړه ده څنګه دې خوند یې وکړي ډېر زبردست زیات خوند یې وکړي ستا عمر څو دی زما عمر تقریبا 46 نو خوند یې پراخه سي تقریبا زه داسې د 15 کالو څخه د 14 کالو څخه په دا دنده اخته یم خوند کې شته ډېر خوندوره میله ده ډېر ستړی کار هم دی او ډېر خوندور هم ډېر خوند پکې دی خوند شته دا غټ پتکان چې موږ په شهر اخیستي دي دا بر ناکه نه دي په دې سپېره خوشکې علاقه کې ډېر کسان بیا د ښکار باندې اعتراض کوي اعتراض خو هغه خلک کوي چې هغه ناپوه نه وي پوښتنې نه وي کړې معلومات یې نه وي کړی د دې موږ خپل معلومات کړی دي د عالمانو سره مو پوښتنې کړي دي پوه شوې چې دا زموږ ښکار څه طریقه دی څنګه دی هغه مولوي صمد اخوند سره دې الله احسان وکړي هغه د ښکار طریقه لا موږ سره ښوولې ده چې دغه تناو ګوره دا تناو چې در دې کړی کاږي تکبیر به پر وایه الله اکبر چې کوم وخت دا سوی وغورځېدې ولاړ سولو دا دې پسې لکو بیا به ته خپل کوشش کوې پسې ځغلې به دا شی چې هلته مړ سو دا سوی دا الله دې ما ورڅه غاړې ورپرې کړه دا کوم مولوي صاحب درته مولوي صمد اخونه نه وه د جامع د شاته د زاړه بازار پښین د دی د پښین اوس وفات شوی څو کاله یې کېږي یاره د وفات پخوانی د ډېر ټیم پخوا مولوي صاحب غټ مولوي صاحب ډېر خوندور مولوي هغه درته ویلي د نور عالمان سره پوښتنې کړي دي په کتاب کې راغلی د ښکار سنت طریقه ده بالکل مننه اوبو ډېر ښه خوند وکړي زه ډېر تږي شوی یم کور ودان ډېر ستړی شوم ښه ته هم د خیره ونیوئ پرون ونیولې او نن 300 ته د کوم ځای اوس روان یاست برته دا دې اوس دا دې تازیان ډاکسن تور کېزایي روان دي برته سبا پروګرام تیاری به کړي څنګه ډېر خوندور ښکار ولو نن دا بلوڅان ماماګان دي څو مې ونیولو 2 نیولي اغا جانه تا شی نه وینئ بس یاره ګزاره وسوی دا نرم پکړ کې نه دی د درواغ مجلس ونی لکه پرون دا دانه دی واره پټکان دا خو ورته او آی خو اغا صاحب آی خو د بلوڅانو ده دي څو مې ونیولو څو دې ونیولو
پښتو خو بیا مې سر په خلاصېږي زما ویورس دي هغه پښتو دي سر خلاص 2 دانې پیره اینوالی دی ښه 2 دانې تللی دی مشره 2 جوړې دی الحمدلله شمیله سو یو باندې چې دنه سوی ووتې مګر سپیان برابر نه سو خطا سو ته د کوم ځای سره راغلی دا زموږ یو جوړه کوټغه دی یو جوړه چې دنه خاص مونږ چر رابطغه ته ستا عمر څو دی زما عمر تقریبا دا ټیم بس 50 ټچ دی هغه جانه شکار د څو ټیم څه کوې شکار تقریبا زه دغسې وبوله سن بس نبی سره مخ خبره دی خوند کوي تاسې ډېر زبردست الحمدلله دا ټیم پورې دی فریش یم یوه بیماري نشته یو پریشاني نشته یو ټینشن نشته خلک وایي د ښکار ګناه لري یا پیره ګناه نه لري ولې بهر راځو دلته نه وایي پخوا خلک به کوي هغه به مجبوره ول مجبوري مثال بالکل موږ الحمدلله هغه ته راښکار کوو په صحیح معنی اصول باندې مطلب چې نه ټیک دی هغه ټیم خو موږ صحابه کرام چې کم ښکار کوله بالکل هغه غوښ پاره کوله مګر نن سبا جدید دور سو دور بدله سو خلک ښکار باندې راځي کور سره خپل بندوبست باندې راځي بس بهرحال چې دی او کوشش دی چې سنت مطابق شي اوس به دی پښتو راته وایي اوس یا ته وایي ستا عزت ښکار څنګه خوند یې پر واخیست ډېر خوند ښه نو شی دې کې وینې وایي او 2 دانې ته د کوم ځای منګچر ته هم د منګچر ستا عمر څو دی زما عمر 45 دی ښه نو ښه خوند کوي خوند یې پراخستی دی او زبردست دا ټول ځوانان د منګوچر سره راغلي دي و ما ته د دوی پښتو ښه خوند راکوي ډېره ښه پښتو وایي هغه 2 دانې سویان یې نیولي دي دا 2 دانې دي ستا پښتو یې زده ستا پښتو دې زده ستا پښتو یې زده دی لږ ګزاره یې کم د ګلابي پښتو نه ویلی سم چیر دې زده کړی یاره دلته بس اشرف بلوڅي کې په ښکار ته څه وایي یار بلوچي ته شکار وم ښکار ورته هر وخت شکار کې راسو ښه خوند کې د ښکار په باره کې بلوڅي کې راته وګایه یار بلوچي کې څه شو وګایه ستا پښتو زه درته وایم دا ښکار څو ټیم څه کوي څنګه دی خوند کوي که نه کوي یار باز خوند کوي که شکار باز مزه کوي که هر وخت برې نه د پښتانه ستی پخوا ښکار کېږي او شکار نه سایډه مرۍ که او زما خو نو سر نه سو خلاص د سر راته بلوڅي به بیا را زده کوې دا ټوله منګوچر له بیا درځو صحیح دی ستی وطاق چیر دی مسجد سره دی بس درځم انشاءالله صحیح انشاءالله خوند یې وکړي